د قرآن کریم د ترجمې 9 درس سورة البقره او 254 آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللہ تعالی فرمائی یا ایها الذین، اے هاغو خلقو، آمنو چی ایمان راوڑے دے، یعنی اے مؤمنانو، انفقو تاسو ولگوی، مما زنی دا هاغو مالوننا، رزقناکم چی مونگ تاسو تدرکڑی دی، من قبلی مخکد دینا، ای یأتی یومن چی آغا ورز راشی، لا بیعن فیہی چی نپ آغی ورز کی خرڅول او اخیستل شتا، ولا خلتن او نپ آغی ورز کی دوستی شتا، خزی او خاوندان، مور او پلار او اولادونا، خورگانی او رونا بیو د بل سره کومک نشی کولی، ولا او نه پا اغی ورز کی پرته د اللہ تعالی د حکمنا، شفاعت شتا، یعنی د اللہ تعالی د حکمنا پرته هیچ څوک د چا شفاعت نشی کولی. او معلومه خبره ده چې اللہ تعالی د شفاعت حکم د مؤمنانو په باره کې کوي. والکافرون او کافران، هم دوی، الظالمون ظالمان دی. اللہ تعالی ها غزات دے چی لا نشتا الہ لائق د عبادت، بوتان، انسانان، ملائکی یو هم د عبادت لائق ندے، الا مگر د عبادت لائق صرف ہوا اغا جل جلالہ دے، مگر د عبادت لائق اللہ تعالی دے. الحیو چی ہمیشہ ژوندے دے، القیوم د کائناتو د نظام چلون کے دے، یعنی د کائناتو ڈیزائنر، جوڑون کے، چلون کے، پالون کے او ساتون کے دے. الکترونونئی د هستو څخه په مناسبو فاصلو او مدارونو کی ټینګ کړي دي، او مختلف اټومونه یا د کائناتو د جوړېدلو خښتې یې ډیزاین او جوړې کړي دي، او مختلف اټومونه یې په مناسبو اندازو یو د بل سره یو ځای
ټینګ کړي دي او قسم قسم ژوندي او غیر ژوندي مخلوقات جوړ کړي دي. ځمکه، اسمانونه، کهکشانونه، ستوري، سیارې، سپوږمۍ، ټولې په فضا کې په مناسبو مدارونو او فاصلو کې ټینګ کړي دي او په دوامدار ډول ساتنه کوي. ټولو ته په دریابونو کې، په هوا کې او په ځمکه کې رزق او انرژي ورکوي. د ټولو پالنه او ساتنه کوي. ټول کائنات په دوامداره توګه کنټرولوي او چلوي یې. لحظه په لحظه په ټول مخلوق باندې نگران دی او هیڅ شی هم د الله تعالی د نظر نه غایب نه دی. لا تأخذه، هغه جل جلاله ننیسی، په الله تعالی باندې نرازی، سنتون د خوب پرکالی، ولا نوم او نه په خپله خوب، یعنی نه په خپله خوب پې راځي او نه د خوب پرکالی په الله تعالی راځي. نعوذ بالله، که په الله تعالی خوب یا پرکالی راشي او یوه لحظه د کائناتو نه توجه واوړي، نو په اماغه وخت کې به سمدستي د سکند یا ثانیې نه په ډیر کم وخت کې ټول کائنات ختم شي. ټول کهکشانونه یا ګلکسیز، ستوري، سولر سیستمونه یا شمسی نظامونه او سیارې ټول به یو د بل د جاذبې او مدارونو نه ووځي. ځمکه به د لمر د جاذبې او مدار نه ووځي او سپوږمۍ به د ځمکې د جاذبې او مدار نه ووځي. الکترون به د اټوم د هستې یا نوکلیوس د مدار نه ووځي او د اټوم ساختمان به مات شي او د سکند نه به په ډیر کم وخت کې ټول کائنات ختم شي. له د هغه جل جلاله دی، د الله تعالی دی، ما هر هغه څه فی السماوات چې په اسمانونو کې دي، و ما او هر هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي، یعنی اسمانونه، ځمکه او څومره جمادات، نباتات، حیوانات، انسانان او قوانین چې په کائناتو کې کارفرما دي، دا ټول صرف د الله تعالی ملکیت دی. او دا ټول قوانین چې ساینسدانان ورته طبیعي یا نیچرل قوانین وایي، دا د الله تعالی قوانین دي چې د کائناتو د چلولو د پاره یې جوړ کړي دي. او په همدې قوانینو الله تعالی کائنات چلوي. طبیعت یا نیچر خو په خپله د همدې قوانینو په واسطه الله تعالی جوړ کړی دی، ځکه چې
د بیگ بینگ په اول سیکنډ یا اول ثانیه کې په اول وخت کې د اټوم او طبیعت یا نیچر د جوړېدو نه مخکې دا قوانین موجودو. په همدې قوانینو الله تعالی اټوم او طبیعت یا نیچر جوړ کړو. فلهذا د الله تعالی قوانینو ته د بې عقله طبیعت یا نیچر قوانین ویل دا ډیره لویه ګناه او ظلم دی. من ذا الذي څوک به وي هغه کس، من ذا الذي څوک به وي هغه کس، یشفعو چې شفاعت به وکړي د چا، عنده د هغه جل جلاله په وړاندې، بلکې هیڅ څوک د چا شفاعت د الله تعالی په وړاندې نشي کولی الا مگر باذنه د هغه جل جلاله په حکم سره، الا مگر باذنه د هغه جل جلاله په حکم سره شفاعت کولی شي. ځکه څوک چې قاضي یا حاکم ته د چا سفارش کوي نو ورته وایي چې دا ډیر ښه سړی دی، تاسو ته د ده په باره کې غلط معلومات درکول شوی دی، مګر د الله تعالی په وړاندې خو څوک داسې خبرې نشي کولی، ځکه چې یعلمو هغه جل جلاله پوهیږي ما بین ایدیهم په هر هغه څه چې د دوی په مخ کې دي، و ما خلفهم او په هر هغه څه چې د دوی وروسته دي. یعنی الله تعالی ته د بندگانو ټول اعمال او احوال معلوم دي. نو د محدود علم خاوند بنده به د لا محدود علم خاوند الله تعالی ته د بنده په باره کې څه معلومات ورکړي، نو صرف هغه څوک به شفاعت کولی شي چې الله تعالی ورته حکم او اجازه وکړي. ولا یحیطون او دوی نشي احاطه کولی بشیء هیڅ شی، بشیء هیڅ شی، من علمه د هغه جل جلاله د علم څخه، الا مگر بما هغه چې شاء هغه جل جلاله وغواړي. یعنی د ټولو رسولانو علیهم السلام او د ټولو اولیاء الله رحمت الله علیهم علمونه عطایی او محدود دي. وسعا احاطه کړي دي، وسعا احاطه کړي دي کرسیه کرسی د هغه جل جلاله، وسعا احاطه کړي دي کرسیه کرسی د هغه جل جلاله السماوات اسمانونه والارض او زمکه. یعنی د الله تعالی پاچاهی او حکومت په اسمانونو او زمکه باندې
دا د الله تعالی پاچاهي او حکومت په اسمانونو او زمکه باندې دی. ولا يؤوده او نستړی کوي هغه جل جلاله حفظهما ساتنه د دې دواړو زمکې او اسمانونو، وهو او هغه جل جلاله العلي ډیر اوچت، العظیم ډیر لوی دی. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.